در ټول په استدارت کې چې موږ خپل وعده باندې وفا کوو او موږ چې سره څه تلفظ وکړو په هغه باندې کلک ولاړ یو. تاسې نو غوښتنه دا ده چې د دې بعد زندګي په ښه طریقه تېره کړي، په خپلو کړو وعدو تاسې وفا وکړي، اخلاص وکړي، تقوا وکړي، په دې ملت کې به بیا خدمت کوي. که تاسې په خپلو وعده باندې وفا وکړي په آینده کې تخطي ونه کړي بیا به تاسې خدمتونه کوي. دا ګوره په سلګونو طالبان علما مجاهدین ولاړ دي، دا ټول د دې وطن خلک دي. تاسې د دغو خلکو چې وسط باندې استعمالېدله دغه حالت دغه د نظام چې خپل خلک وزنه په خپلو مدرسو بمبار کوه، خپل مکاتب بمباروه، خپل کلینیکونو بازارونه بمباروه، خپل هېوادوالو لاسونه وتړه، خارجانو ته اسپاره، دا یقیني غلطه لار ده. هر چا چې په دې لار کې قدم اخیستی باید توبه وکاږي، الله نه مغفرت وغواړي. اسلامي عمارت خوا د ټولو تعافه کړې ده، له الله تعالی نه معفو وغواړي. وروستۍ خبره دا درته کوو چې تاسې په لارې باندې و انشاءالله څوک څه نه درته وایي، په کورو کې به هم محفوظ یاست، خو پام کوئ چې بیا داسې یو غلطي درنه ونه شي چې بیا موږ هم خپلو مجاهدینو ته نشو ویلی دوباره، ځکه له هغو نه به شرمېږو چې تاسې ته دوباره غلطي وکړي او بیا بیا موږ په تزارۍ کې وشي. یاره دا ور بیا غږ مو ورته کوه، دا ور بیا غږ مو ورته کوه، صحیح شو؟ نو په دې سلسله کې به انشاءالله تاسې اوس په محفوظه طریقه خپلو کورو ته رسېږي. تر اوسه خو به چا ته څه تکلیف نه وي رسېدلی، انشاءالله ټول خوشحاله یاست. دوی وا داسې په خوند د تکبیر نعره راسره اسلامی مارد افغانستان، اسلامی مارد علی قدر امیر المؤمنین شیخ هیبت الله خونزاده صاحب، زنده باد علی قدر امیر المؤمنین شیخ هیبت الله خونزاده صاحب، زنده باد.